اوریدونکو الله رب العزت د کوثر نهر په اکله باندې په سوره کوثر کې فرمایي انا اعطیناک الکوثر صلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر ای په نامه په باوري توګه موږ تا ته کوثر ځکه زیات خیر در په برخه کړی نو ته هم خپل رب ته لمونځ او قرباني کوه او ستا دښمن همدی نامراده لنډی او بوچی دی. امام مسلم د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه په روایت سره یو حدیث نقل کړی. هغه فرمایي چې کله د اسلام پر ستر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دغه مبارک صورت نازل شو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل آیا تاسو پوهیږئ چې کوثر څه شی دی؟ صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ورته وفرمایل چې الله او د هغه رسول ښه پوهیږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا ورته وفرمایل دا په جنت کې یو نهر دی چې ما ته یې زما رب وعده راکړې او په دې کې زما او زما د امت لپاره ډیر زیات خیر دی. همدارنګه بخاري په خپل سند سره د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه بل روایت نقل کړی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د معراج په شپه په جنت کې پر یو نهر راغلم غاړې پر مجوفو ملغرینو قبو جوړې شوې وې. ما جبرائیل علیه الصلاة والسلام ته وویلې ای جبرائیل دا څه دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي جبرائیل علیه السلام وفرمایل دا هماغه کوثر دی چې الله پاک تا ته درکړی دی. لما عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء قال أتيت على نهر حافتاه قباب اللؤلؤ مجوفا فقلت ما هذا يا جبرائيل؟ قال هذا الكوثر الذي أعطاك الله. قال هذا الكوثر الذي أعطاكه الله عز وجل. دارن إمام أحمد تخطل مسندك د حضرت انس رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث ذکر کړی چې د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه د کوثر په اړه پوښتنه وشوه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ځواب کې داسې وفرمایل دا یو نهر دی په جنت کې چې الله پاک ما ته راکړی چې خاوره یې د مشکو څخه ده او اوبه یې د شیدو څخه سپینې او د شاتو څخه خوږې دي. حتی داسې مرغان به هم ورڅخه استفاده کوي چې غاړه به یې د جنګیو په څیر وي، یعنی دونه غټ غټ مرغان به وي. خو په دې باندې پوه شئ چې سره د دې ټولو نعمتونو بدعتیان هغه کسان چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دین کې بدعت ایجادوي او هغه ته د سنت نوم ورکوي د محمد رسول الله د کوثر د حوض نه هغوی محرومه دي. رسول الله ورته سحقن وایي د حوض کوثر نه یې شړي، هغو ته اوبه نه ورکوي. الله رب العزت دې موږ د سنتو پابند وګرځوي. الله دې موږ د بدعات او د خرافاتو نه وساتي تر څو الله زموږ نه راضي شي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په الله حوض کوثر د اوبو نه موږ او تاسو سیر ارزوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. سردار دے انبیاء متبر مدنی قرار دے حضور پیغمبر مدنی سردار دے انبیاء متبر مدنی درنو اوریدن کو بیا هم زمان سلامونا او منی. همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت ذکر کړی. هغه فرمایي قال لنا رسول الله صلی الله علیه وسلم الكوثر نهر في الجنه حفظاه من ذهب والماء يجري على اللؤلؤ وماؤه اشد بياضا من اللبن العسل. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل کوثر په جنت کې یو نهر دی
چغاړي په سرو زرو پوښل شوي او اوبه یې د ملغلرو د پاسه روانې دي چې د شیدو څخه سپینې او د شاتو څخه خوږې دي او چا چې د دې نه یو وار اوبه وڅکلې بیا به په ټول عمر کې هغه نه تږی کېږي. همدارنګه ابن جریر په خپل سند سره د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روایت ذکر کړی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل کوثر پکې یو شاندار نهر دی چې غاړې د سرو او سپینو زرو څخه دي، پر یاقوتو او ملغلرو بهیږي، د واورې څخه سپینې او د شاتو څخه خوږې اوبه لري. الله رب العزت دې موږ او تاسو ته دا اوبه نصیب کړي. همدارنګه امام بخاري په خپل سند سره د حضرت ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه روایت ذکر کړی، ابو عبیده ابن جراح فرمایي چې ما د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه پوښتنه وکړه چې الله رب العزت د دې کلام مطلب څه دی، انا اعطیناک الکوثر. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وفرمایل دا یو نهر دی چې ستاسې پیغمبر ته ورکړی شوی. همدارنګه درنو اوریدونکو